السلام علیکم ملګرو جان اسخانه امید لرم چې روز جوړ ټیک ټاک به دوستانو د رمضان میاشتہ مبارک نو مونږ کوشش دا کو چې مونږ هغه ویډیوګانې راوړو په کمی کې چې کم دی د روزې څخه کمې خبرې تړلې لکه مونږ به دا خبرو کو چې څومره په روژه کې خلک خیرات زکات دغه ورکې د خلکو ویډیوګانې مونږ ډېر زیاتې چې کم دی په دې روژه کې راوړو د سټ اپ دغه ویډیو ته ښکاري چې دغه دواړه مزوران دي دغه یو مزدور به تاسو ډېر ښه پېژنئ پروس کل ما داسې روژه کې ورته ویډیو وکړله ده د یو سایکل یو ویکچر خبره کړې وه لکه کم د لاس والا سایکل وو د هغه خبره کړې وه چې یاره جانس به دغه کفته سومستا واخېستو یا څوک داسې امداد کول غواړي زه پې ځان له څه ډلیوري غوندې کوم زه به چې کوم د څه چپس پاپړ دغه چې کوم درته زوړندوم په دې کارونو به ګرځم نو ځان له به مزدوري کوم نو بالکل الحمدلله چې کوم دی دغه سایکل پروس کړه چې کوم دی ما دغه ویډیو وکړله په هغې کې ما څه ملګرو امداد وکړو څه خپل ما وکړو هغه سایکل چې کوم دی دته مونږ واخېستو نو الحمدلله په اوس چې کوم دی څه دوکان کې دوکانونو له یو سبل څه چې کوم دی د هغه پې خرڅوي نو زه هغه ګزاري کېږي دا بل یو مزدور ناست دی بل مزدور ته چې کوم دی خبرې کوي نو مونږ ته ډېر زیات افسوس راشي ډېر زیات خفه شو چې دغه یو په خپل لګیا دی او د بل ته وایي چې یاره دا شان چل دی نو دا بل ډېره کاکاجي مشر سړی دی او ډېر معذرت غواړو چې لږه دغه شان خبرې وکړلې او خپله غریبي بیان کړل د خپل چې کوم د څه مسلې دغه نکړلې نو راځئ چې مونږ هسې کار وکړو چې روژه له دا ویډیو لازمي شیر کړو ځکه چې د خپل وسه څه کېږي چې دې خلکو سره وکړو ځکه دا روژه داسې ده چې په دې کې عجب شیزي او په ډبلې نو دغه کاکاجي چې کوم دی دا غوښتنه کوي چې یاره مال یا تاسو یو چیر سایکل واخلئ ځکه په دواړو خپو دغه هم چې کوم دی معذوره دی او یا داسې یو موټرسایکل هغه راله واخلي چې زه پېځان له سه یو شل روپۍ ګټمه زه دوکانونو والا پیسه وړم راوړمه خرڅومه له شل روپۍ به ګټمه نو راځئ د دا ویډیو را سره وګورئ او چې څومره نه کېږي لازمه څه شیر کړئ دا ویډیو او ما سه چې کوم دی په دې واټساپ نمبر رابطه وکړئ که څوک هم څه امداد کول غواړي یا چې کوم دی ته څوک سایکل اخلي چې زه به ورته واخلم بیا څه امداد وي ځکه څه یوازې مسله نه ده چې د ډاکټر مسله امداد نو راځئ دغه ویډیو سره فلو وګورئ ما سه بیا چې کوم دی رابطه وساتئ یا چې کوم دی تسلم مونږ له شل روپۍ خامخا امداد وکړو دا ویډیو راسه چې کوم دی وګورئ تا ته هماغه ویډیو نه ویډیو او مرګره نه امازوره نو دا د هغه خبره تاسو په خپله باندې وګورئ السلام علیکم دغه خر رور سرنګه یې خیر طبیعت دې ښه دی زه د شوګر بیمارم یم او دا خپم رانه غوسه شوې ده دا ما سره د هسپتال ټیسټونه هم دي ټول او ستا د وساطته ستا د چینل د وجې زه یم چې دا ما اپیل دې لږ مخکې شي دا خلک یې وګوري چې ما سره امداد وکړی شي ما د ګټې وټې څوک نشته دی زه غواړم چې مال دې یو سایکل دغه کې یا داسې څه چې زه ځان له پرې کار روزګار ته وځم چې څه دومره لږ ډېر کولی شم دا ما ټیسټونه دي هسپتال ما سره د دغه پیسې هم نشته چې زه ځان له دوایي پوره والم ولې چې اووه اته زره روپۍ میاشت څه دوایي راځي ما دا ټول د هسپتالونو ټیسټونه دي کور دې خپل دی نه کور مې په کرایي دی شپږ زره روپۍ کرایي ده د دې کره او بجلۍ بل سره نور دلته ګیسونه خو نشته لرګي سوزم بس نور اپیل مې ټولو ته دغی دی دا ما په سرکاري هسپتال کې اخبرانه غوسه شوې ده ما ټول نه دا اپیل دی چې ما سره دې امداد وکړی شي دا یې ما سرټیفیکیټ دی مزدوری د نسخان بهیر دی دا خپه وګوره نه خپې کټ ته شوګر دی دې بل خپې باندې فعال جواله دا په ډانګورو باندې غریب کړي خو کور کې ناسي بس وتې راوتې دا څه خاص نه دا الله د رضا لپاره د سره چې مرسته څومره کولی شي او د نسخان به چې څومره دا ویډیو زر کولی شي پدا ورته وکړه تاسو له دې سیلا الله دې او تاسو له موبایل نمبر مو 0314 99 902 0314 99 902 دا جنس خان بي جديد خپل د رابطې نمبر صحیح شو